دلته را سره په نیک امرغه په سټوډیو کې مولوی صاحب محترم نجیب الله زاهد چې د هیواد جید عالم دی را سره په خبرونه کې ده او په انساني کرامات ور سره تم کیږي چې بل اخره انساني کرامات څه شه ده او څنګه کولای شو چې ورته پاملرنه وکړو. مولوی صاحب درته هرکلی وایم. سهار دې په خیر. مننه تل صاحب، تشکر تاسو هم هرکلی وایم. ان شاء الله په خیر فراغ لیبو. الحمدلله ډیر وخت وروسته دې ګورم. بله خوشاله بچې زم چلن مهرباني. مولوی صاحب لازم ټول خوای چې انساني کرامات بالاخره یو تعریف کوورنه ولرو چې دا انساني کرامات څه شی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين، أما بعد، جناب اتل صاحب دا خو ډیره لویه موضوع ده، خو ډیره به سره لنډه کړو. ځکه انسان چې دی اصلا کې د ټولو مخلوقاتو سردار دی. مخلوق عربي کلمه ده، یعنی پیدا شوی. درست. خالق پیدا کوونکی. پیدا کوونکی. کله چې وایو چې انساني کرامت، نو دا دوه کلمې دي، یو انسان او یو کرامت. انسان خو موږ او تاسو ټول پیژنو نو چې څوک دی او څنګه مخلوق دی. کرامت ویلی شي عزت ته، شرافت ته، احترام ته، اهمیت ته. کله چې موږ او تاسو وایو چې انساني کرامت، یعنی انساني عزت، انساني شرافت، انساني اهمیت او انساني پیژندګلوي، درست په مجموع کې جناب اتل صاحب قرآن دغه دیرش سپارې چې راغلي دي، د دې قرآن د دیرشو سپارو هغه اساسي هدف هم د انسان ساتنه ده. ځکه انسان د ټولو مخلوقاتو غوره مخلوق دی. د مثال په ډول سره ولې غوره دی کېدای شي تاسو سره به دا پوښتنه مطرح شي چې انسان ولې غوره مخلوق دی. زه اوس درته د غوره والي علتونه بیانوم. څلور علتونه لري. اول دا دی چې اتل صاحب موږ او تاسو انسانان الله په خپلو مبارکو بلا کیف لاسونو جوړ کړي یو. دا زما او ستا تنه نه ده، دا الله جل جلاله په خپله بلا کیف لاسونو باندې جوړ کړي. دا یو. نو ته تعجب ځای دی چې یو شی چې الله په خپلو مبارکو بلا کیف لاسونو باندې جوړ کړي هغه ته وژنې، هغه ته زخمي کوي، دا هغه غیبت کوي، هغه وهي، هغه ته شکنځلې کوي وغیره. همداسې به ځو. دویم علت د انساني کرامت یا دا چې الله جل جلاله انسان غوره مخلوق پیدا کړی تر ټولو، هغه دا دی چې کله چې الله دی پیدا کړ نو خپل روح یې ور پوکه پکې. دا اوس چې ما او تا ژوندي یو، حرکت کوو، دا ټول انسانان ژوندي دي، موږ د الله په روح باندې ژوندي یو. زما او ستا په دننه په بدن کې د الله روح موجود دی. نو انسانه، کم مخلوق چې په هغه کې د الله روح موجود دی او هغه هغه الله په خپلو مبارکو بلا کیف لاسونو باندې جوړ کړی، ولې وژنې؟ د همدې وجې نه موږ وایو چې انساني کرامت، یعنی په دې معنی چې هغه مخلوق چې الله په خپلو مبارکو بلا کیف لاسونو جوړ کړی دی او د الله روح پکې شتون لري، نو دغه انسان ته باید عزت ورکړی شي، نه دا چې د ده عزت تر خپلو لاندې شي. دې ته انساني کرامت وایي، او یا د انساني کرامت ساتل. دریم علت او یا دریم حکمت چې الله جل جلاله انسان غوره مخلوق پیدا کړی دی، اتل صاحب که اجازه وي، هغه دا دی چې الله جل جلاله چې کله دی جوړ کړ نو ملایکو ته ویلې چې ورته سجده وکړي. د ملایکو په ډله کې شیطان وویلې چې خلقتنی من نار و خلقته من طین، دا خو د خټې نه پیدا کړی او زه د اور نه پیدا کړی یم، نو زه درته څنګه سجده وکړم؟ نو الله ورته وویلې چې ودرېږه، زه دم کار وکړم. د الله ټول عمر به د الله لعنت په هغه وړیږي. او ملایکو بیا وویلې چې آیا بیا وروسته د دې نه چې د سجدې مسله ختمه شي، چې الله جل جلاله درېیم علت د دې دغه کړی دی چې انسان ته الله کرامت او عزت ورکړی او غوره مخلوق پیدا کړی. څلورم حکمت او څلورم علت دا دی چې الله جل جلاله موږ او تاسې د ځمکې خلیفه ګان ګرځولي یو.
او ځانن چې ما او تا په ملي تلویزیون کې ناست یو دا ټوله دستګاه څوک چلی؟ انساني چلی. نو یعنی ما او تا هر یو په خپله برخه کې خلیفګان یو د الله. الله چې هغه څه غواړي چې هغه ترسره شي زما او ستا په واسطه یې ترسره کوي. نو دغه څلور علتونه دي اتل صاحب چې الله جل جلاله انسان تر ټولو مخلوقاتو غوره مخلوق پیدا کړی. او یو علت چې پنځم علت دی چې هغه تر ټولو مهم علت دی هغه دا دی چې الله جل جلاله د ځمکې پر مخ باندې هر هغه څه چې پرته له انسان نه د مخلوقاتو په دایره کې راځي الله جل جلاله انسان ته تابع کړي دي. د مثال په ډول سره اتل صاحب که چیرته ته یو غر ته داسې پورته ګورې د غر څوکې ته نو ټوپۍ به د سر نه غورځېږي دومره به لوړ وي. لیکن همدغه وړوکی انسان دی چې د غر په مقابل کې د ذرې اهمیت لري همدغه وړوکی انسان دی چې دا غر به دوه نیم کړي. بالکل مونږ او تاسې ګورو دا سړکونه چې جوړېږي څومره غټ غټ غرونه ده. دغه انسان دی چې ټوټې ټوټې کې او بیا پهې سړک پر تیر کړي یا دننه پکې سرنګ وایي تونل پکې وایي. یعنی رازو دی ته چې الله جل جلاله دغه انسان ته چې عظیم شان مخلوق دی په ټولو مخلوقاتو کې غوره مخلوق دی دې ته یې عزت ورکړی. او عزت د څه دپاره ورکړی؟ د دې دپاره یې ورکړی چې دغه عزت او کرامت باید وساتل شي. الله جل جلاله د دغه انسان نه فولادي دیوالونه راچاپېره کړي دي تر څو دغه انسان په دغه فولادي دیوالونو کې دننه محفوظ اوسیږي. د مثال په ډول سره زه تاسو ته یو دیوال یادومه. الله وایي چې ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق. الله خپل بندگانو ته وایي چې تاسو د دې حق نه لرئ چې یو انسان ووژنئ. یعنی الله جل جلاله د انسان د کرامت او د عزت او د شرافت د ساتلو دپاره نورو انسانانو ته ویلي دي چې د یو بل وینه به نه تویوئ، ځکه که د یو بل وینه په ناحقه باندې تویوئ تاسو اصلا کې د انسانیت کرامت او شرافت په پام کې نه نیسئ. تاسو ته انسانیت اهمیت نه لري. تاسو د انسان په عزت او په شرف او په غیرت باندې خبر نه یی. نو همدې وجه باندې الله یو دیوال د فولادي دیوال چې تاو کړی هغه دا دی چې تاسو به د بل انسان ژوند ته احترام کوئ، ژوند به یې بغیر له دې نه چې شریعت درته اجازه درکړي چې هغه که بل چا ووژني نو ستا د ژوند په مقابل کې به د هغه نه هم ژوند اخیستل کیږي، ځکه ستا او د هغه ژوند دا یو شی دی. بله اوس راځو ستا پوښتنه ته. مولوی صاحب محترم، که څوک انساني کرامت ته درناوی ونه لري په اسلامي ارشاداتو کې دغسې اشخاصو په تړاو باندې څه راغلي دي؟ دا یاد لرئ اتل صاحب چې مونږ او تاسې نیمګړي مسلمانان یو. د تاسف ځای دی چې کله چې زمونږ او تاسې د اسلام په یو حکم کې ګټه وي هغه مونږ او تاسې عملي کوو، خو چې کله ګټه هم پکې نه وي نو بیا هیڅ پروا نه ساتو. د انسان د کرامت او د انسان د عزت ساتل دا زمونږ او تاسې په دین کې فرض دی. هر هغه څوک چې انساني کرامت ته پام نه کوي، د انسان د کرامت او د عزت خیال نه ساتي، هغه مرتکب د ګناه کبیره ګرځي. د مثال په ډول سره زه به یو مثال درته ذکر کوم. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. دا داسې حدیث دی چې د ټولو یاد دی، تقریبا اکثریت خلکو دا حدیث یاد دی. وایي کامل مسلمان هغه څوک دی چې نور مسلمانان د ده د ژبې او د ده د لاس د ضرر نه په امان کې وي. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام دغه مبارک حدیث مونږ او تاسې ته څه وایي؟ همدغه پیام دی چې ته به د انساني کرامت حفاظت کوي، هغه شی چې د انساني کرامت تر خپو لاندې کوي او انساني کرامت ته زیان رسوي یو لاس دی او یو ژبه ده. او مونږ او تاسې وایو کنه خپله ژبه هم کلا ده، هم کلا ده هم بلا. خو چې کله دې د انساني کرامت تر خپو لاندې کړه نو بیا درته بلا جوړیږي، خو چې کله دې د نورو انسانانو کرامت وساتلو نو بیا به درته کلا جوړیږي. نو جناب اتل صاحب دغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام دغه مبارک حدیث چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې کامل مسلمان هغه دی چې نور مسلمانان د ده د ژبې او د ده د لاس د ضرر څخه په امان کې وي، دا په دې معنی چې کامل مسلمان هغه څوک دی چې د انساني کرامت ساتنه کوي او هغه نه تر خپو لاندې کوي.
په بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې المؤمن من امنه الناس على دمائهم واموالهم. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې کامل مؤمن هغه څوک دی چې نور مسلمانان په خپلو مالونو کې او په خپلو وینو کې د ده د ضرر نه په امان کې وي. یعنی نه دی د نورو مسلمانانو بیګناه وینه تویوي او هم نه دی د نورو مسلمانانو مالونو ته بیځایه لاس وروړي. په اسلام کې ډیر محرمات دي جناب اتل صاحب، د هغو محرماتو څخه یو محرم هم همدا دی چې د مسلمانانو ژوند هم خوندي دی د انسان د کرامت د ساتلو دپاره، او د مسلمانانو او د انسانانو مال هم خوندي دی د انسانانو د کرامت او د عزت د ساتلو دپاره. او یوه نقطه چې بیا به تاسو ډیر انتظار وکړه، تا ته د سوال فرصت درکوم. مهمه نقطه دا ده چې د انساني کرامت په ساتلو کې یوازې اسلام شرط نه دی، چې موږ به یوازې او یوازې په خپله ټولنه کې د خپلو مسلمانانو ورونو او خویندو انساني کرامت ته پام کوو، بلکې په اسلام کې چې کله موږ او تاسې ته حکم شوی دی چې تاسو د انساني کرامت ساتنه وکړئ، هغه ټول انسانیت لره شامل دي. پښتون ته زرات لکه شایع مون کولای شو چې مثلا څوک چې اسلام قبول کړی نه دي، د اشخاصو د اسلامي کرامت درناوی ولرو. کله چې د علماو اقوالو ته مونږ ور داخليږو، یو نظر د نه نوي نظرونو په مقابل کې یو نظر داسې شته چې د انساني کرامت حفاظت یوازې او یوازې د مسلمانانو په خپلو منځونو کې یو بل سره دی. نه نوی فیصد نظریات د علماو او تحلیلونه د قرآن او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د مبارک و احادیثو په رڼا کې دا دی چې انساني کرامت یوازې مسلمان پورې خاص نه دی. درست. موږ او تاسې مسلمانان لکه یو نمونه یې راوړي، د مثال په ډول سره په یو هیواد کې چې غیر مسلمان خلک اوسیږي، د مثال په ډول سره زموږ او تاسې په هیواد کې هندوان ورونه دي، سکان دي چې اوسیږي، هغه د دې هیواد وګړي دي، هغوی افغانان دي. د هغوی د ژوند او د هغوی د حیثیت او د هغوی د ژوند د ټولو چارو دپاره به هڅه کیږي چې هغوی ته د ژوند بهترینه فضا برابره شي. په مقابل کې به د هغوی نه هر هغه څه غوښتل کیږي چې کومه غوښتنه د نورو مسلمانو افغانانو نه په دې هیواد کې کیږي. یعنی حکومت چې څه غوښتنه ترنه کوي. په مجموع کې راځو دې ته چې د اسلام مقدس دین دا داسې یو دین دی چې په هر لحظه کې ما او تا ته دا وایي چې پام دی وي چې انسان یو بهترین مخلوق دی. دې بهترین مخلوق ته ګوره په ناوړه شکل سره لاس ورنه وړي. د مثال په ډول سره اتل صاحب، الله غیبت حرام کړی دی د دې دپاره چې د انسان کرامت وساتل شي. الله جل جلاله د مسلمانانو د پرازونو باندې ته پردې اچولو حکم کړی دی د دې دپاره چې د انسان کرامت وساتل شي. الله جل جلاله انسان ته موږ او تاسې د کنځلو کولو نه، د بد رد ویلو نه منع کړی یو د دې دپاره چې د انسان کرامت او عزت وساتل شي. الله جل جلاله موږ او تاسې د حسد نه منع کړی یو د نورو انسانانو سره د دې دپاره چې د نورو انسانانو کرامت وساتل شي. الله جل جلاله موږ او تاسې دې نه منع کړی یو چې د نورو انسانانو وینه تویه نه کړو د دې دپاره چې د انسانانو کرامت وساتل شي. الله جل جلاله موږ دین منی کړیو چې خپل نور مسلمانانو ورونو پورې ونه خاندو. د مثال په ډول زه راځم دلته راځم لکه تمکیګه ما اتل صاحب، زمونږ او تاسو په یواد کې دا ډیر بد عادتونه دي. موږ او تاسو خصوصا د پښتنو په سیمو کې یو بل پورې خاندو چې د یو چا تندې لګټ وی د تیارو میدان دی، ایا د چا چې پوزه وړه وي، یا د چا مثلا خوله غټ وي، یا د چا غاخونه غټ وي، یا د چا غوګونه واړه وي، یا د چا غټ وي، یا د چا مخ پلن وي، متاسفانه چې خلک ورپورې خاندي او دا ګوره ګناه کبیره ده. حتی که یو انسان د دې د حلال والی عقیده او باور لري، دی مرتد کیږي، د اسلام د دین څخه وځي، ځکه د الله په مخلوق پورې خندل دا ګناه کبیره ده. خو که چېرته یو څوک دا فکر کوي چې دا حلال دی، نو د حرامو ته د حلال ویل دا کفر دی. نو په همدې وجه باندې د اسلام مقدس دین موږ او تاسې چې منع کړي یو چې نور مسلمانانو ته باید په سپک نظر باندې ونه ګورو، سپک استغې ورته ونه ویو، د همدې دپاره چې د انسانانو کرامت وساتل شي. یو چا ته بدې ردې ویل، د یو چا د بدن پورې خندل، په هغه پورې بې ځایه ټوکې کول، د هغه په مور او پلار پورې خندل، د هغه قوم پورې خندل،
دا هغه پخپله دا هغه حیثیت او د ابرو پورې خندل په هغه پورې ټوکی جوړول هغه ته بد رد ویل دا ټول د انساني کرامت تر خپو لاندې کول دي. نو د اسلام مقدس دین د انسان نه فولادی دیوالونه تاو کړی دي چې همدا ما درته اشاره وکړله دا به نه کوي دا به نه کوي دا به نه کوي دا ځکه انسان دی کرامت لري عزت لري شرافت لري الله غوره مخلوق پیدا کړی دی ملایکو ته ویلې چې دته سجده وکړي ځکه د انسان کرامت درته ثابتوي. مولوی صاحب څنګه کولی شو یا کوم هغه اعمال دي چې موږ په روزمره ژوند کې هغه څه کړه وړه دي یا کوم چال چلند دي چې موږ باید ترسره کړو نور مسلمانانو سره چې ورباندې انساني کرامات ته که هغه خبرې دي که هغه سترګې دي که هغه لاس دی که پښه ده دغه ټول مسلمانان موږ دا په پام کې ونیسو انساني کرامات ته درناوی. اتل صاحب ډېره اسان لاره ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. څه چې ځان ته غواړي بل مسلمان هغه ټولو ته غواړه، څه چې ځان ته نه غواړي نورو ته یې مه غواړه. له بده مرغه په افغانستان کې دا شی نشته دی. هو دا خو هر څوک ځان ته خلک غواړي، ځان ته نه غواړي چې ستا د غیبت څوک وکړي، د نورو غیبت مه کوه. غواړي چې ستا رازونه دې څوک افشا نه کړي، د نورو رازونه مه افشا کوه. غواړي چې ستا مال ته دې څوک بې ځایه لاس ور نه وړي، د نورو تم مه کوه. مولوی صاحب زیاتره ځینې کسان ما لیدلي چې په دفاتر یا نورو کې همدغه کار یې چې شیطاني وکړي، دسبازي وکړي، بل جوړ کړي، خپله خو د کار نه وي، د نورو خلکو د کار مخنیوی کوي چې ته ودرېږه دا څنګه شي. آیا دا په دې کې راضي او کنه؟ خصوصا په دې اوسني عصر کې امارت اسلامي رونه چې راغلل، ځینې هغه خلک چې غوښتلې په غیر معقولو لارو باندې قدرت ترلاسه کړي، هغوی ته بس ښه فرصت پیدا شو د تخریب کولو. دا ډیره لوی اشتباه ده. موږ او تاسې باید همیشه دپاره په ټولنه کې د مثبتو لارو نه ځان یو هدف ته ورسوو، نه د منفي او د بل چا د بې عزتۍ د لارې نه، یعنې د نورو په بدمرغۍ کې خپله نیکمرغي ونه لټوو. دا اسلام دی، اسلام همدا دی، انساني کرامت همدا دی چې د نورو په بې عزتۍ کې خپل عزت مه لټوه. که چیرته ته غواړې چې نور هم په عزت وي، نو الله به ستا عزت هم وساتي. بالکل، بشک. او که چیرته ته غواړې چې نور بې عزته وي او د نورو په سر باندې خپه کیږي او ته ځان ورسوي هدف ته، هدف ته به ورسېږي، لیکن متوجه اوسېږه چې یو ورځ به بیرته غورځېدل به وي. یعنی تا به الله ورسوي هغه ځای ته، ځکه ته ستا غوښتنه ده، لیکن یو ورځ به داسې وي چې بیا به ځان پورې په تنګ یې، بیا به وایي چې یا الله کاشکې مې داسې کار نه وای کړی. نو همدې وجه نه ګوره څومره ټولنو کې چې خلک سالم سیالی لري، دې ته سالمه سیالي وایي. سالمه سیالي په دې معنی چې ته غواړې هدف ته ځان ورسوي، لیکن د انساني د کرامت تر خپو لاندې کولو لارې نه نه، بلکې د انساني کرامت د ساتلو لارې نه باید ته خپل مشروع هدف ته ځان ورسوي. په همدې وجه باندې که چیرته یو څوک د چا بې عزتي غواړي، نو په دې انتظار دې اوسېږي چې د ده بې عزتي کېږي. بالکل، که چیرته یو څوک د چا ناموس ته بد نظر کوي، په دې د انتظار اوسېږي چې د ده ناموس ته به هم بد نظر کوي. یعنی موږ او تاسې یو ډېره ښه پښتو متل لرو، وایي چې څه کوي هغه برې وي. بله، ډېره مننه کوم مولوی صاحب. په وروستیو کې قدرمنو لیدونکو ته، هېوادوالو ته څه پیغام لرئ؟ مهرباني. پیغام همدا دی چې موږ او تاسې ټول انسانان په هغه وخت کې انسانیت دایرې ته داخلیږو چې خپل انسانیت مراد کړو. بهترین خبر مې تاسو ته وکړه، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک حدیث دی، څه چې د ځان دپاره غواړي د ټولو انسانانو دپاره غواړه. عزت غواړي ځان ته، ټولو ته عزت ورکړه. خوشحالي غواړي ټولو ته. ځان سره مینه غواړي، ټولو ته مینه ورکړه. حسد مه ورکوه چاته. خو چې غواړي چې د سره حسد وشي، نو بیا نورو ته هم حسد ورکوي. نو په همدې وجه باندې څه چې ځان ته غواړي نورو مسلمانانو ته یې غواړه، او څه چې ځان ته نه غواړي نو ټولو دپاره یې مه غواړه. ډېره مننه کوم مولوی صاحب محترم، ستاسو راتګ نه او خو